دلته د کابل دشتي برچی سیمه کې سلګونه دینی عالمان، قومي مشران او ځوانان راغونډ شوي او له سرپرست حکومت څخه د یو پراخې غونډې په ترڅ کې خپل ملاتړ اعلان کړ. دوی وایي په دې وروستیو کې یو شمیر کړیو هڅې پیل کړي تر څو هیواد کې دننه د قومونو ترمنځ بې اتفاقي رامنځته کړي. دغه دینی عالمان وایي د ځینو بهر میشتو کړیو هغه تبلیغات ناسم دي چې ګنې هیواد کې د اهلي تشیع ډله ییزه وژنه روانه ده. د دغه عالمانو په خبره دلته ټول افغانان تر یو چتر لاندې ژوند کوي او هیچا ته به د دې اجازه ورنه کړي چې د قومونو ترمنځ ستونزې جوړې کړي. در ای دو سال و هفت ماهی که امارت اسلامی حاکم بوده یک چنین چیزی اتفاق نیفتاده. آنها میخواین با این حرفا و این تبلیغات مردم را نسبت به امارت اسلامی بدبین بسازه که ما از همه میخواییم، از مردم خود میخواییم جدن که تحت تاثیر چنین تبلیغاتی قرار نگیره. یک جلسه و گرد همایی مردمی را ترتیب دادن که تا خود مردم در صحنه حضور پیدا کنند و به همین توطئه ها و دسیسه های بیرونی نبگویند و بگویند که این توطئه ها کلن از بیرون چیده شده و از مردم افغانستان و از مردم هزاره و از مردم شیعه این توطئه ها نیست. په ورته مهال د ښار جوړونې وزارت معین شیخ مدارعلي کریمي وایي سرپرست حکومت د ټولو افغانانو حقوقو ته درناوی لري او هیڅکله به د چا په وړاندې قومي یا مذهبي چلند ونه کړي. کریمي همداراز زیاته کړه هر هغه څوک چې هیواد کې دننه د قومونو ترمنځ ستونزو ته لمن ووهي له سخت غبرګون سره به مخ شي. حوادث و رخدادها و تبلیغات که در این اخیر در برابر مردم افغانستان مخصوصا در برابر هزاره ها از طرف برخی رسانه های که یک مردم را مورد هدف قرار دادن، مردم ما مردم با تحلیل است، مردم با تحصیل است، می دانند و می فهمند که پشت این آجندایی که علیه مردم ما عنوان می شود چه هدف خبیث یا هدف زشت نهفته است. دینی عالمانو په دشتي برچی سیمه کې وروستیو چاودنو ته په اشاره وویل د هیواد او خلکو دښمنان په دا ډول کړنو دوی نشي جلا کولی او آماده دي چې له اسلامي امارت سره پوره همکاري وکړي.